بسم الله الرحمن الرحيم ګران کوتونکو استاد رسول سید اعظم صاحب خدمت کې حاضر ام څنګه چې تاسو ته پته ده ډیسټریکټونه جنرال ثوابای چې سوره ټیم دې په دې کرونا وایرس دا وبای مرز چې راغلی په دې کې باقاعده د خپل حالې ځلې کوي ایمرجنسی بیس باندې روزانه چې زی او مختلف قسمه سنټر ته وزټ کوي مختلف چیک پوائنٹ چې کوم نه غته څه خاين نه غلی موږ سره زمنګ د ډیسټریکټ یونین اب جنرال ثوابای صدر صاحب احسان الحق مام خلی موجود دی موږ سره محمد عارف صاحب زم دې را سره محراب ګلوم دې زمنګ نور ملګری عمر غلی موږ دلته بچا خان میډیکل کمپلیکس کې موجود یو چونکہ زمنگ دا دڑی روز نہ دایو پروگرام چ منگ بتاس دخی چ بچا خان میڈیکل کمپلیکس چ دا ثوابای یو مین ہسپتال لے پدی کی دا کرونا وائرس دا پارا چ دای کم اقدامات کڑی دی کم اختیاری دے دای اقدامات یا غو تاس تخی زمنگ دا کیمری پ شبا نے باقاعدہ تاس کتے شی دا وقت منگ دا آئی سی یو مخ تا ولڑ یو آئی سی یو دا وارڈ اغه وارڈ چ پدی کی ودی چ کم اغه مریضان چ دا کرونا دا وجنه دا اغه حالت خراب پدی کی بدی اچ دا 16 بیڈ آئی سی یو دا دئی سر ٹوٹل دا 30 بیڈ دئی انتظامات کڑی 16 بیڈ آئی سی یو دا پس 16 بیڈ آئی سی یو کے دا یو بیڈ دا دئی دا وینا مطابق 50 لاکھ روپئے چند دئی قیمت تے پاگی بعد خرچہ راغلی پاگی ہر یو شے وینٹیلیٹر پاگی کی موجود دے پاگی کے دا دئی دا ایکس رے سسٹم موجود دے پدی کے ہر قسم ٹیسٹوں نے چکم دی بلڈ پریشر دے شوگر دے ہر سچ دی آگے دے کے باقاعدہ موجود دی تو یو بیڈ تک اباؤ 50 لاکھ روپئے چند دا خرچہ راغلی دا 16 بیڈونه دلته کیدی وسره دای سره کچر ایمرجنسی شي نو نور اوم 14 بیڈونه دای سره انتظامات شته 30 بیڈونه د آی سی یو لپاره دای سره شته ورسره د دینه علاوه دلته کی دای چکم درې ډیپارټمنټ د یوکړی دی په هغه کې یو ټرایج دی یو ایچ ڈی او دی یو آی سی یو دی ټرایج هغه دی چې په هغه کې دای چکم هسپتال ته خلک راځي د هغه ټیسټونه کوي د هغه سکریننګ کوي پاگی کی چپاتا ہو لیکن شیرہ دا مریض دا افیکٹڈ دین آگے باقاعدہ دئی دل تاکہ ڈاکٹر موجود ہوئی آگے دئی ٹیسٹ کئی آگے ٹیسٹ سیمپل چیک اپ دینا آگے باقاعدہ دئی لیبارٹری تے لی گی آگے مریض دئی لی گی آئسولیشن وارڈ تا د دین علاوہ دل تاکہ چیک اپ ایچ ڈی او دا ایچ ڈی او آگے دئی دل تاکہ دئی سر مریض چا آگے افیکٹڈ ہوئی نا آگے دئی پا آگے کے ساتھی آگے افیکٹڈ چیک لگا دا آگے حالت سٹیبل بھی خو آگے کے دا جراثیم چیک اپ دی دا پکی موجود نا آگے دئی پا ایچ ڈی او کے ساتھی او هر کله چې د هغه حالت الله تعالی دې نه کوي یو مریض دې دلته کې د هغه حالت خراب شي نو هغه په آی سی یو کې دلته کې د ساتي باقاعده آی سی یو کې د سره دلته کې مکمل انتظامات دي په هغه کې دلته کې د سره وی ډاکټر ابراهیم د دې مکمل یونټ چې کوم دی هغه انچارج دی وسره ډاکټر وقار صاحب چې کوم دی هغه د ډاکټر وکاس چې ډاکټر وکاس د دې ډیپارټمنټ انچارج دی د باقاعده سور ټیم چې کوم دی سټاف ته کاغه پیرامیډیک سټاف ته کاغه سکیورټی دا کاغه د دې کلاس فور دی سور چې دی هغه باقاعده ایمرجنسی زبانه 24/7 دلته کې ډیوټي کوي موږ سره زمنګ صد احسان الله بام خلی موجود دی د سره باندې د دې حواله سره خبرې کوو چې دا وزټ موږ کوم کو د دې حواله سره د شویل غوړي السلام علیکم جی وعلیکم السلام احسان الحق صاحب درا ته وایي تاسو موږ سره وایي موږ د دې هسپتال مکمل چې د دې کم درې یونټ دي دغه وزټ وکړو دا د دې کم ایک انتظامات کړی دي د کرونا وایرس حواله سره د دې حواله سره تاسو شویل غواړم زه د دې شیشي په ذریعہ باندې ټولو ثوابی خلکو ته د ثوابی اولس ته د ثوابی غریب عوامو ته دا میسج ورکول غواړم چې دلته یو ډیر فل پروف بندوبست شوی دی او دا د ما په خیال په کې پیږي کې یو آئیڈیل ځای دی یو آئیڈیل بندوبست شوی دی او دلته تاسو سوچو کوي چې 75 ډاکټران صرف او صرف 24 اور د دې لپاره مختص شوی دي چې هغه بدل ته ډیوټي کوي الله دې کی چې دا یونټ یا د دې کوم تنظیم کړی دی دا تر اخره پورې خالی پاتې شي او دلته یو مریض عمر نه شي خو کین کیس دا سی سیریس ایشو راشي نو خلق دی ریګی نه دلته انتظامیو ما دلته چې کم دنو هیلت ایڈمنیسٹریشن چې کم دی ټول ڈاکٹر ابراہیم صاحب په قیادت کې ټول چې کم دن هغه دا افورټس کړی دي او کوي او 24 اور د دې د دې چې کم خلق نرس شو میل شو یا فیمیل شو یا نو ډاکټر شو حقیقت دار چې دا غي جذبي ته مونږ کتل نو ان شاء الله هغه رد لري نه چې د ثوابی عوام باندې خپل حوصله او خپل عزم په جمانی د کرونا ته زبردست شکست ورکول کې کامیاب شي احساس صاحب دارا تجیو ہے تاسو باقی دا آئی سی یو کیوں کر دے تاسو پا ایچ ڈی او کیوں کر دے تاسو دا بل چکم دا دی ڈیپارٹمنٹ واقعی تا ہم تاسو لڑی آئی سی یو حوالی سر دانا تاپس کم دن چی دی دا ایک انتظامات کم دی سورا ایکوائمنٹ چکم دی اٹول جاپان نا دی جنو را گختی دی دا دی حوالی سر تاسو سوئی لڑی نو بس دا ہوٹول امپورٹڈ ایکویپمنٹ سی اٹلی نا جرمنی نا اور دا دیون نا را گختی دی او حقیقت دار چې دا یو مثالی دغه ما چې دلته دی فیسیلیټي ته وکتل د پاکستان کې داسې هسپتال د سټینډرډ هسپتال پرایویټ سېکټر کې یا ګورنمنت سېکټر کې نشته چې هغه مانی دي لري نو های لیول سټینډرډ دلته ریکوایرمنټس دی برابر کړی دی او ان شاء الله چې دا د ثوابی خلکو لپاره یو ډیر زیاته خوش قسمتي ده چې ټول رزش په د دې شي لپاره د دې ټارګټي چوکول لپاره د خپل تن من دن بازی لګولیا
زمنګه معاشره کې د ایجوکیشن د کمی په وجمانی او مس کنسپټ دی او غدارې چې با دي خلک دا وای چې را هسپتال ته مریض مونږ بوته یا مریض لړ هغه سه افیکټ دی هغه مانی سیمټم داسي نو ر ډاکټرانو ولستن وای د زهر ستن ول وای دا ډیر زیات د جاهلانه غو نه سوچته دا ډیر زیات کچه سوچته بای ز خوامه چې هر سړی له پکار داري چې هغه خپل دی د سکرینینګ نزان پاس کی او دی هسپتال مری سره کوپریشنو کې ودل تراشي ولنټیر دی خپل ټیسټونو کې یقینو کدا چې کوم انتظامات دی کړی دی نو ان شاء الله دما د یقین د کې یو کس اتفاق سره بد قسمت نه افیکټډ می نو زما خیال لاده ذاتی طور چې ان شاء الله هغه خپل حقيقي هغه ایسولیشن د ډاکټرانو د کیر پوجا مری حقيقي نو ځان له غوڼه تیار کی مساتی دا خبره کسو کین نو د دشمن خبره ده د مونږ قوم د خلاف خبره ده دا چې کم دنه زمونږه هغه خلکو کې د خوب او هراس پیلاول لپاره د دشمن هغه ایجنډا را پدی معنی بالکل مزه او پدی معنی اعتماد وکي ان شاء الله بهترین انتظامات نه خپل استفاده وکي اسې نه چی نا وخت شي د انتظاماتو په سبب یا تاسو خپي پریکاشن او احتیاطونه پکار دي خو چې تاسو ډوم بيدلې دا وی چې کرون له موږ شي کس ورکو په خپل عمل معنی په خپل پرکټس معنی په خپل احتیاطونو معنی نو نیم شکستا په خپل عزم سره ورکو او حوصلے سر ورکو لہذا خوف نہ دے پکار دو خوف فضا ختم ال پکار دی پدی حوالے سر چکم پریکاشن دی کم احتیاطوں دی اغم مد نظر ساتھ پکار دی او اغی مانے دی اغی روح مطابق عمل کول پکار دی اسی نا چې د ایتالین د ایتلی پشان دغه کرایسیس موږ سره وشي چې کله الته غي ډیکلیئر کړه نو ټول خلک چټیانی ورک ټول خلک چې کوم د سیر سیاحت لروت یوهو جوړ شو نن اغه قوم اغه خلک وای چې کوم یو کال ایسولیشن یا یو کال مونږه تعداد دغه ملاو شو چې تاسو یو کال وګورونو کې دن نه پاتې شین مونږه پاتې شو خو سغی نه مقتلی دا لہذا مونږ ته مخشته نو دا چوکونه دا دغه چې کوم دی دا ځای په ځای د زین د خلکو را هجوم مهربانی وکي کول کورونو ته شي لګه قربانی وکي دس پن ردی قربانی مانی خپل مستقبل خپل قوم د خپل بچو مستقبل محفوظ کړي سسیو جن من ټیم را کول ګران کو تاسو احسان صاحب بام خیل وی خبر و ورې د زمنګ د ډیسیګنل اب جنرال ثواب صدر دے سینئر صحابی دے ثواب دے دای خبرې چې کومې دا بالکل د سر ز اگری کې کوم د سر ز بالکل اتفاق کوم زمنګ عوامو له پکار دی دا بیماری موږ بیا بیا جن همیشه په میډیا باندې دا وی ډیسټریک انتظامیه وای ډاکټرانو موږ خپل میسج ور کوي چیرې تاسو مهرباني وکي په کورونو کې دنه زیات نزیات وسی کورونو نزیات روزای ما په دې حالت کې بیا هم زمنګ خلک تاسو ګورې په بازارونو کې زمنګ خلک راوته دي په بانکونو کې زمنګ خلک ولاړ دي په لارو کوڅو کې زمنګ خلک ولاړ دي په گراوندونو کې زمنګ خلک ولاړ دي نو که چېرې دغه سی وي نو د دې بیمارۍ له شکست ورکول دا ناممکن ده په کار ده چې موږ د ډیسټریک انتظامی او هغه خلک چې تاسو له میسج درکوي چې هغه هر ډیپارټمنټ خو چې تاسو له میسج درکوي چې زیات نه زیات کور کې اوسي او د دې حفاظتي اقداماتو کې خپل کور صفا ساتي نو په کار ده چې تاسو په دې باندې عمل وکړئ موږ به هله د بیمارۍ له شکست ورکول چې موږ د حکومت وقت د ډیسټریک انتظامی او د محکمه صحت چې کوم موږ ته انسټرکشن دی په هغه باندې عمل وکړو او زیات نه زیات په کورونو کې اوسو د صفایي زیات خیال ساتو نو دې کارونو لپاره ډیر زړه چې موږ شکاس ورکو اخر تاسو نه اجازه دربل پروګرام پورې په لوی علامه سپارم د الله پامان